بسم اللہ الرحمن الرحیم خا اور پسی بلا فرمولا آغا مونگ سرا دا ایمپلائی پا بارا کی دا چا مثلا مونگ سرا یوزی کی کاریگران کار کئی سو غیر حاضری کئی او سو دبل چا پزای بنی کار کئی مطلب دتا آغا نیٹ سیلری معلوم آول زر آزم دا سیلنا مرچ کوم او لیکم چی گیونگ سیلری فور ایمپلائی این charges enter click bold andaza be mutalaq atako das da color bor to varku das border bor to varku kharazam likam employee name the karigar num de kharab فنڈ کلر مور کڑا بلور پسی لکھما پوسٹ سو وظیفہ اجرا کی داغ سیلری سمر دا خبر تو خود پام دئی صحیح شوا او امدارنگی داغ مثلا بونس یا مثلا آدر بونس لکھم امدارنگی زلی کم چھ سمر آبسنٹیز غیر حاضری دیکھ کر دا آبسنٹیز بل لکم پر آبسنٹیز چارجز صحیح شوا اور پرسی لکم نیٹ سیلری انٹر ٹول میں سلیکٹ بولڈ سنٹر مثلا دا ٹیبل شو مونگ سرا ٹول میں سلیکٹ کو دیجی پورے اور دسی بارڈر میں تو ورک ادامی سبت لیکن ما سر کاریگران دی کمال جمال نعیم منصور دامنگ سر ڈاکٹر دے ورکر دے دا فارمر دے او بل ٹیچر دے دتا تنخواہ سے ورکوم سلوڑ زر روپئی دتا ورکوم پنج زر روپئی دتا شپک زر روپئی ورکوم او دتا وہ زر روپئی د تو مونږ سره بونس دی سل روپۍ دوه سوه روپۍ او درې سوه او څلور سوه ښه دې کس چې دی مونږ سره مثلا میاشتې اخر کې چې مونږ حساب وکړو دا پنځه ورځې غیر حاضر دا مونږ سره لس ورځې غیر حاضر دا بیخي غیر حاضر نه او دا بل چې دی مونږ سره تقریبا درې ورځې غیر حاضري کړې وه یو غیر حاضري باندې سو روپۍ کټ کوئ هغه معلومول غواړو خدا خو د سلری مطابق تاسو هم معلومول شي یا داسې ملیکله شي چې ورور غیر حاضري په سر باندې سل روپۍ مونږ کموو صحیح ده یا داسې م کولی شي چې مساوي ورته ولیکي دا سیلری واخله تقسیم یې دیرش کا سیلری تقسیم یې سو دیرش انټر کلک کا نو اوس دا مونږ ته معلوم شو چې د یوې ورځې سو روپۍ سیلری کې اداري کس خدا خنزه ورته م چې یاره ټول ته راغله مونږ ولیکه چې سل روپۍ سو سل روپئے میں تو لکھ انٹر میں کلک اس وار نیٹ سیلری سو روپئے کی دہر یو کس ماں سارا سو روپئے پاتش صحیح تھا اول بدہ سے کاروے کی ورتے مساوی سم جمع کا چیشے سیلری جمع بونس صحیح شبا او منفی کا ترینا قوس کی ورتے لکھا چیشے آبسنٹیز ضربے پر آبسنٹیز قوس بند انٹر کلک کا لاندې دا سیلونه څه لیکه کنټرول ډی چې دا فارمولا لاندې هم اپلای شي نو سو ته وګوره ما ته وایي د دې کس چې دی وایي څلور زره روپۍ تنخواه یې ده سل روپۍ نورې کېږي سو شوې څلور زره سل روپۍ پنځه ورځې دا غیر حاضر دی پنځه سلګونه سو کېږي پنځه سوه روپۍ نو چې د دې نه ته پنځه سوه روپۍ کمې کې سو پاتې کېږي سلور زنه چې پنځه سوه کمې کې سو شوې دا د درې نیم زره سل روپۍ جمع کې درې زره شپږ سوه روپۍ دا مونږ سره د دې کس تنخواه په همدې شکل چې کله زه انټری کوم اټومیټک دلته ماته ګور کسو تم چې دا مونږ سره غیر حاضري نشته صفر ولیکم اټومیټک دغه مکمل سیلری خې ماده چېرې زر روپۍ د څلور زره دلته دي او سل روپۍ دا کېږي نو د کس مونږ سره سو روپۍ شوې څلور زره او سل روپۍ تنخواه شو پکې صحیح شوه بل راځم دا خو د کارګرانو لپاره انسټیټیوټ کې هم زیاتره داسې کېږي او ټیچر نه راځي هغه په ځای باندې بل کس درس ورکوي صحیح شو ټیچرانو لپاره جوړو دا کار زه تاسو ته کار کوم
ټیچران سیستم بعض ټیچران غیر حاضری کوي نو هغه نه خو چارجز منفی کیږي پیسې ترې نه کنه نو لازم دلته لیکم دا مرچ کوم لیکم گیونگ دا ځای خو مې ډېر غټ څه لیک ورته خدا بلک وړکی کړم دونه ځای مرچ گیونگ سیلری فور ٹیچرس اینڈ چارجز چارجز انٹر سلیکٹ بورڈ اندازہ اور تخٹا کے لکھ ذرا اسلام دراغ لمو بھی لکھے چاہیے ٹیچر نیم صحیح شو او بلا غنہ لکھم چاہیے سیلری او بیا غنہ روس سے لاندھ لکھم چاہیے آبسنٹیز پر آبسنٹیز چارجز چارجز بل لکھم کیوری سمرہ کوری کرے دا پر کیوری پیمنٹ اول نیٹ سیلری دا میں ٹول دس سلیکٹ کروں دیجی پورے دا بارڈر میں تو ورک سیف میں کو دل تذر آگل لیکن ماں سرا اسلام ٹیچر دائی سلام دے پکے کمال دے پکے جمال دے پکے او فہیم دے پکے خاطر دا سیلری ماں سرا دا دری زر روپئی سلور زرا پنج زرا شپاک زرا او دے دبل ماں سرا وزر روپئی دے لس ورځې غیر حاضري کړې ده یو میاشت کې پنځه ورځې دا بیخي غیر حاضري نه لري او ده کړې ده تقریبا درې ورځې او ده کړې ده بیا لس ورځې ورځې سو روپۍ کمایي سل روپۍ صحیح شوه دونو پیسې کمایي د ورځې سل روپۍ ولیکه انټر د تقریبا پنځه کوري بل چا په ځای باندې کړي د لس کوری کړی دي او د چې د پنځه کوری کړی دي او د بیا چې دی مثلا اووه کوری کړی دي درې کوری کړی دي او د چې د پنځه کوری کړی انټر او پیسې چې استادانو ته وایي هم کوری سو روپۍ ده سل روپۍ ده هر یو استاد نیټ سیلری د هر یو کس سو روپۍ کېږي نو لیکم دلته مساوي قوس شروع اول اخلم دا کوری ضربې او بیا ورته جمع کوم سیلری یعنی پر کوری پیمنٹ ضربی کوری جمع سیلری قوس بند دا خو ستا خپل حق شو خو ستا چې غیر حاضري کړې دلته ده که نه دا به منفی کې ترېنه قوس شروع آبسنٹیز ضرب چارجز قوس بند انټر کلک لاندې نور سیلونه سلیک او کنټرول ډی کلک اوس وګوره د دې کس په درې زره خو دلته کیږي او سو ورځې غیر حاضر دی لس ورځې لس سل زر روپۍ شوې نو دوه زره پاتې شوې دلته د بل چا په ځای باندې پنځه ورځې کار کړی چې د ورځې سل روپۍ ورکوي نو پنځه سوه دا شوې نو سو روپۍ کېږي د دوه زره او پنځه سوه روپۍ کېږي دا وګوره دلته ماته جواب راکړه چې د کس مونږ سره دوه زره او پنځه سوه روپۍ کېږي او دا د حق دی دا باید ورته ورکول شي دا د ټیچرانو لپاره بل ورپسې راځو مثلا تاسو سامان اخلئ هغه خرڅوي او هغه کې خپل ګټه معلوموي دې دپاره زه راځم دونه ځای سلی کوم داسې یو ټایټل ورکوم مرچ او مې لیکې ورته یم چې یاره بایینګ څه شوې بایینګ بی یو آی این جی بایینګ سلش سلینګ آیټم اینڈ فاینډینګ the profit of items merge دا زمې زکه زیات تو هغه سیده فارمولې دي کې ډېر غټ ډېر غټ زی ته ضرورت لري دا فارمولا خد
دا سیلونه ټول سلکلو مرج میکلو هغه میکلو بارډر متورک دلته راغلم لیکم آئیٹم کوانٹیٹی بیا لیکم یو شی پاتې شوم پرائس کوانٹیٹی صحیح شوه دا یونٹ پرائس یو دن پرائس یونٹ پرائس او دا کوانٹیٹی خو پوهیږي چې مقدار ته ویل کیږي ورپسې گراس کاسٹ یعنی جی کاسٹ مانا گراس کاسٹ او بل دی باندې ټیکس هم راځي کله چې موږ سامان اخلو بل ویجز کرایه د لارې صحیح شوه همدارنګې کرایه شو پکې او بل مثلا ټیکس هم وشو ویجز هم وشو او ادرس نور هغه اخلو مثلا خوراک مراک نور شیان شو پکې یا مثلا دلته ما ولیکو فوډس فوډ او بیا مورته ولیکلو چې فوډ او دی ختم ولیکلو چې ادرر نور څه مصارف مې کړي دي صحیح ده ورپسې مې ولیکه چې نیټ کاسټ خدا خو آخري کاسټ دی چې 100 روپۍ موږ ته وغورځېد دا سامان او کاسټ پر آئیټم یو دانه به موږ ته په 100 روپۍ وغورځېدو بل دا موږ په څو خرڅ کړو سیل پرایس ورپسې لیکو پر آئیټم سیل پرائس یو دانه په 100 روپۍ مونږ خرڅ یعنی دانه په 100 روپۍ خرڅ شو او ټول دلته لیکم ښه دا خو سیل پرائس شو د یو دانه بلته لیکم چې نیټ سیل پرائس او که دا هم نه لیکئ فرق نه کوي ټول په 100 روپۍ خرڅېږي ورپسې دې خو ته مې ولیکه چې پرافټ پر آئیټم یو دانه کې 100 روپۍ فایده مونږ وکړه او بل نیٹ پرافٹ ټول موږ سره فائدہ وکړه دا ځکه مې دا فارمولا د ځای هغه کچې دا فارمولا ډېر غټه وه نو زه راځم دا زوم د دې لږ کموم چې موږ ته معلوم شي اتیا مې واغست دا ځایونه مې د سلی کړو دا مې ورسره مرچ کړي یو ځای مې کړو دا ټول مې د سلی کړو سینټر ته مې راوست بولډ مې کړو زی بارڈر میں تو ورک کنٹرول ایس سے دامی ورک کو ٹیکو دامی ورک کو ٹیکو خواہ خالا کہ اسو تاس ہو گو رہی دا بارڈر بندے تا صحیح کم نہیں جارا خیر فارمولا لگ جارا گھٹا خوند دا خوڑی رو فائدہ مند دا فارمولا دا دل تر آقل مولی کہ مثلا ما واقع سلو سی پیو گانے دانه مې په 100 روپۍ واغست لس دانې مې واغستلې لس دانې ګراس کاسټ یعنی مطلب دا دی خام قیمت چې نور مصارف دی کې نشته لا دا یې صرف هغه خپل هغه د اتاق د دکان مصرف چې په 100 روپۍ مې واغسته دکان کې لاندې نوره کرا پې پاتې ده ټیکس پې پاتې دی نور سامان پې پاتې دی مساوي کوانټیټي به واخلې ضرب به کې چیش کې یونټ پرایس کې انټر کلکه او لاندې سلیکټ کړه دا سیلونه نور مو کنټرول ډي کلکه چې اپلای شي ټیکس دی باندې ما تقریبا سل روپۍ یو ټیکس پرې راغی سل روپۍ نه 300 روپۍ پرې ټیکس راغی او 200 روپۍ پرې نوره کرا راغله 300 روپۍ مونږ خوراک وکړو او 200 روپۍ نور مونږ څوک نور مصرف راغی مثلا لارې کې ټرافیک مرافیک پیسې مېسې خوري کنه هغه لپاره پاتې شو نیټ کاسټ انده مونږ ته 100 روپۍ وغورځېدو مساوي اسانه خبره سم به ورته ولیکئ صحیح ده گراس کاسٹ پہ واخلے ٹیکس پہ واخلے ویجز پہ واخلے فوڈ پہ واخلے ادرس پہ واخلے قوس من انٹر کلک یو لزر روپے دامنگ تو غرض دالان دم سلیک کنٹرول دی دالان دی سلونا پس او روپے شو یو لزر روپے باندا شو ام دارنگی دی خواتا مونگ سر بل لکل دے کاسٹ پر آئیٹیم یو دانا پس او روپے شو مساوی نیٹ کاسٹ ڈیوائیڈ بائی کوانٹیٹی کوانٹیٹی سمت لس دے انٹر کلک دالان د سلون اپلای سلیک کنټرول دی دانه مونږ ته تقریبا په 1100 روپۍ باندې راغی 1100 روپۍ باندې خرڅ دې په 100 روپۍ دانه دا مونږ مونږ خرڅ ک مثلا دام په 1500 روپۍ دانه خرڅ ک صحیح شوه نیټ سیل پرایس نو ټول د لس دانې 100 روپۍ کېږي دوی دا خو د یو دانه پرایس شو نوټ لس دانې مونږ یو چا واغسې لس دانې خرڅ ک په 100 روپۍ کېږي مساوي دا به واخلې سیل پرایس به واخلې ملټیپلای ضرب کې په سو کې کوانٹیٹی کے کوانٹیٹی انٹر کلک
ول تر اسو کرو ټول په 15000 روپے شو صحیح شو خبر په 15000 لستانی دي دنه په 100 روپے خرڅ کفدونه د خرڅ کنټرول تا ته شو 15000 روپے پروفیت پر آیټم یو دنه کی تاسو روپے فائدہ وکړه مساوی ورته وخلی د سیل پرایس نه به وخلی منفی بکی چی شي کاست پرایس انټر کلیک دا لاندې سویل نه سلیک کنټرول دی و یو دنه کی ورور تاسو مره ګټ وکړه تاسو 300 روپے ګټ وکړه ټول کی تاسو روپے ګټ کړی مساوی سچل وو کی د سیم کولش ګور په دوه طریقو باندې د نیټ سیل پرایس نه به واخلې ماینس وکي نیټ کاست با انټر کلیک نو ماته ټول کیتا 300 روپے فائدہ کړل ځکه 300 دانه کې شوې نو لستانی د 100 روپے شوې 300 روپے یو طریقه بل طریقه دلته راغلم مساوي برته ولیکي صحیح ده څه چل به وکي دا پروفیټ پر آیټم به واخلې ضرب کې په چیشي کې به ضرب کې کوانټیټي کې به ضرب کې نو څه ګوره کوانټیټي لستانی دي برلاش انټر کلیک ما ته وای تا 300 روپے دکی فائدہ کړی دا په دواړو طریقو باندې صحیح ده په هغه طریقه چې تاسو ته فائدہ مند ښکاري هماغه طریقه واخلي دا بل یو خیسته او ډیر یوزفل فارمولا چې ډیر زیات استعمالیږي نن سبا زه ډیر زیات ونیو ښه ورپسې خیر دا خو ډیر غټ حساب وو که چیرې تاسو سې ورکوټ غو نه حساب کاروبار کوئ رقل ته راندې راغلم دونه ځای مې سلیک مرچ همدغه ټیکس مې ټول د سلیک کاپي مې کړ کاپي او راغلم چیرته دلته دې باندې کنټرول وی پیسټ مې کړ ښه دلته خپله لیکم کنټرول وی پیسټ مې کړ او دا مې بورډ کا اندازې مې تغه ټکړه دا مې تور کړه صحیح شو سیو مې کړ دلته راسم لیکم چې آی ټی ایم اوس به دا زوم غټ کو سل وی کو ځکه چې اوس کار مور کوډې شو او دغه تر هغه مومي لیکي چې یونټ پرایس دغه ته مومي لیکي چې quantity net cost per item صحیح شو همدارنګه سیل پرایس دلته څنګه تاسو مخ کیو کتو profit per item او net profit ټول نه سلیک سنټر ته مس بورډ میکرو او د ټول می سلیک دسی بارډر مو ته ورک سیو میک خدا کم سیل نه چاغه دابل ز جوړ کو دابل ز رسی کالم غټ کو دابل کالم غټ کو ها اوس وګوري مثلا مونږ ته مونږ ال تراغلو سی پی یو غانې مو غسلې دانه په 0 روپے خسی ورته ګوري اسو دانی مو اصلي لستانی مو اصلي نت کا 100 روپے شو مساوي ها مساوي سبو کی کوانټیټي وخلې ضرب کی چیش کی یونټ پرایس کی انټر کلیک او لاندې نور سلیکن سلونو سلیک کنټرول ڈی نت کاسټ پر آیټم یو دانه په 100 روپے شو مساوي نت کاسټ ڈیوائیډ بای کوانټیټي انټر کلیک کنټرول ڈی سنټر تراوله بولډ یو دانه په 100 روپے دی لستانی دی 100 روپے شو سیل پرایس خرڅ مې کدانه دا په 1.5 روپے باندې صحیح شو دانه په 100 خرڅ کو 1.5 روپے پروفیټ پر آیټم یو دانه کې موږ 100 روپے فائدہ وکړه مساوي دوه طریقو باندې بیا کیږي مخکې مته تاسو ته کار وکړه صحیح ده سو چل وو کې د سیل پرایس نه به ماینس کیږي شه نت کاست پر آیټم دانه کې تاسو 100 روپے ګټ کړې ورورو 500 روپے بل طریقہ مساوی سچل بو کې ها د ذکر بو کې او دا صحیح طریقہ دا مس سچل بو کې د دنه بو اخلي ماینس پکې چې شه دا نت کاست پر آیټم بل هغه بل دا په دوه طریقو باندې کې دا یو طریقہ باندې کې صحیح شو دا لري په دې بل نت پروفیټ ټول څومره فائدہ مونږ کړی دا اوس مونږ په دوه طریقو کولای شو لکه څنګه مساوي بو کې همدا یو طریقې سره خو په دوه طریقو کې څه چل بو کې د سیم دوه طریقو باندې مې ته کوم ځا دا پروفیټ پر آیټم واخلې ضرب کې چې کوانټیټي کې انټر کلیک ما ته وای ټول تا 5000 روپے فائدہ کړ یو طریقہ بل د سیم کولای شم چې تل تر سمولیک مساوي
د سیل پرایس نو اخلا ماینس کچی جی دا نیٹ کاسٹ پر ایٹم او ضرب کا پ کوانٹیٹی کے انٹر کلک کا ہاں مساوی قوس شروع سیل پرائس نا ماینس کچی جی نیٹ کاسٹ بیا ضرب کا گا پ کوانٹیٹی کے انٹر کلک کا 100 روپے دے گٹا کڑے دا 500 روپے دے گٹا کڑے دا دا اوپلا فارمولا خیستا گوندے خدا گنا لگ وڑا وا دا وی اگر فارمولا چی ڈیر زیات استعمال دل او ما تاسو تا ریکارڈ کڑے خدای دو کی چی تاسو زده کړی وسی درینا او نن د فارمولو اخری ورځ چې ما تاسو تا کار وکړ.